طور پہ ہر یو گریڈ خپل ریٹ ہو بارہ گریڈ ڈارے سولہ گریڈ ڈارے سترہ گریڈ ڈارے دیر دور ریکارڈ راوالے چی کم خلق برکی شوی دی پا ولی خان یونیورسٹی کے پا نور کالجونوں کے پا سکولوں کے داغی چون پورے نسن اصل لیکھ بے عوامی نشل پاٹے سرا یا بے پیسو سر خام خائی او یو دیر مشہور کال دے چی دا معاشرے تبایی دی کی لائق و حلق و نپاسا نالائق خلق مسلط شی معاشرہ تباہ شی معاشرہ پدی تباہ کی چید لائق و حلق و نپاسا نالائق خلق مسلط شی نمونگا کدا ہوئی چی نظام پکار دے عمران خان کدا ہوئی چی نظام پکار دے طول دنیا ترقی کئی طول دنیا پا مخی روانے را طول دنیا کے ترقی روانے را او پاکستان فلان دے را روان دے دی وجہ سرا چی پدے ملک کی دیر زیاد انتہا درجے کرپشن میں چی کم سنے رازی تش دور پسیکل او واپس پلین کروزر کے او سرد جیدادونوں او سرد مارکیٹونوں او سرد ازمک واپس اس دی تلق کو تصور چکے زمانہ خبرہ اندے پہورا ہوئے دی تلق کو تصور چکے چی دا پیسی نیسے رکم دینا گا جائے چاہے دنوں اور سر رقم دینا گا دا لینڈ کروزر رقم دینا گا دا باہر پروپرٹیاں رقم دینا گا اکثر عام خلق ہوئی ویدو دا حکومت نے پیسی ہوئی دا حکومت نے پیسی نہیں دیوائی دا استاسو پیسی ہوئی دا استاسو پیسی دا دا بلچہ پیسی نہیں دی دا استاسو پیسی سل روپے دی پا آگے کی یا بنا سل روپے سڑک لگی او یا وہ پڑھے کہ پندوس سماجی تزی او پندوس نو پسڑک لگی نقصانی چاہتا دے نقصانی عوام ہوتا عام سڑی تا دے دغشان پی سکول دے سکول کی قدرت ایک ادار دا پیسی علم کمیشن علم اگا با دا جیب اخو پاکر کی پیسی نہ لگئی اگا با سل کم لگئی اگا با سیمنٹ کم لگئی او خدای مکر از کل سبارا بودی گی پدی که خدا مالدار سری بچی سبق نوی پدی که خدا غریب سری بچی سبق کوی پدی که بسو خرابی گی دا عام سری بچی با پکی خرابی گی اسپتال لی زد اسپتال تیکا مرکوم یا پکی زد پیسے وام نقصان چاہتا دی نقصان عام سری تا دی غریب سری تا مالدار خدا اللہ پرائیویٹ اسپتال تک دیشی غریب سڑی سرکاری اسپتال تک دیشی
نو دا کمې پیسې چې دي دا ستاسو پیسې او دا څه خلک په دې نه پوهېږي هغوی ویره زه خو ټکس ورکوم چې ډیزل اچي هغې کې ته ټکس ورکوي چې پټرول اچي په هغې کې ته ټکس ورکوي که ته ایزي لوډ کې کارډ اچي په هغې کې ټکس ورکوي چې څه شی د استعمال اخلي په هغې کې ټکس ورکوي که دا پولیس تنخواه وي دا ستاسو د پیسو که ډاکټر تنخواه اخلي دا ستاسو د پیسو چې څومره که دا فوج دی دا ستاسو د پیسو چلېږي صرف په دې ځان پوهېږې دا پیسې ستاسو دي او دا خلک چې وایي چې دا پلاني دومره کار وکړه ډنډي دومره کار وکړه دا یې د پلار دي که پټۍ نه دی خرڅ کړی دی خپل جایداد خرڅ کړی دی ستاسو پیسې دي او په تاسو باندې لګي او په دې کې زما څه فرض دی زما دا فرض دی چې که سل دي که زر دي که کروڑ دي که عرب دي چې نه پکې زه یو پیسه خپل جیب ته یا خپل کور ته یوسم چې دې دونه د ټکو ملنې و د مخکې ولې دې کښېنا چې دې دونه د کاروبار ملنې و د مخکې ولې کاروبار نه کوم زه د حیدر خان نه دا تپوس کوم چې حیدر خان ته چې دا دونه الیکشنې کوې ته چې دا دونه لنکروزرې ساتې ته چې دا دونه نوکران ساتې ته ما ته خپل ذریعه عملدان وښایه ځکه چې ستا خو د پلار څه و اعظم خان ته خپل ټول جایداد خرڅ کړی ته ما ته خپل ذریعه عملدان وښایه Наши показатели, хорошо ли это?